حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اغا صحابیو گورا لویا وورلاول چه اللہ پاک داغا پا حق کے یوزل نسوسو زلا دا اعلان کریو دا پیغمبر مبارک پا جبا ذکر جی پیغمبر دا خلین خبر وزی دینی خبرہ تشریعی خبرن واغا وحی وی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا نو رسول اللہ مبارک دخلین اللہ یو دل نسو زل دا خبر وستل دا چی عمر فی الجنہ چی عمر جنتی دے دا احد پا غربان دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولالو او دا غر اگڑا زید زلزلے اکڑا نو حضور پاک دا خپا مبارک او چتکلو دی غر لے رو برو برولا وی اسکن احد غلشا فقلارشا انما علیکا نبیا یو انما علیکا نبی یو در باندې پیغمبر ولار دے و صدیق یو ابو بکر صدیق ولار دے و شہیدان دو در باندې جمدی شہیدان ولار دے جمدی شہیدان سوکو یو حضرت عمر فاروق تے اشارہ و بل حضرت عثمان رضی اللہ عنہ یو بلا موقع باندې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو باغ کے ناستے او دا حضور پاک یو صحابی دے غوی نن بز دا رسول اللہ مبارک دا دربان او دا خادم سعادت حاصلم چیز دا غنن خادم شم بواب دروازہ باندے ادریگم وی ادریگ دا موعدے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغ دروازہ دا باغ اٹکولا ماوی سوکے وی ابو بکر ماوی علا رسلک لک پقلار شا زدل تپوس کم حضور پاک تمی اوی دا اللہ رسول ابو بکر اجازت غوانی وی اجازت مورکو دا جنت زیر مورک دا کوی او غالی دا دی سطح دا زمکن لگا خکتی اغیبان دی سڑی ادری کی بورقرو باسی قفوت وی پارا بے کے وی حضور پاک دا کوی پا غاڑا باندے ناستو گرمی و نخبے مبارکے کوی تا زوڑندے کڑے وے حضرت ابو بکر صدیق راغ و خواکی و سرم اقا غاڑا کے ناستو لک سات پس بیا دروازہ اٹھکے دلا ماوی پا قلار شا تپوستا لکوم ما دا حضور پاک نا تپوسو کو کہ دا اللہ رسول عمر دی اجازت غواڑے وی اجازت مورکو دا جنت زیر مولا ورک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغے او گس طرف تا دا رسول اللہ مبارک نوم دا کی پاغاڑا کے ناس سمر لوی خبر سمر لوی منقبت تے دومر لوی سڑے دے چی رسول اللہ مبارک دا خما صرف دا دو خبر در توکڑے دیر کرتا بار بار نبی علیہ السلام حضرت عمر فاروق دا جنت خوش خبرے ورولے دا او بلکہ دیوتا فرمائی لی دی چی عمر استاد دا جنت محل مالی دلی دی جنت تا چی لالشم لالم یو دیر اعلی و قیمتی محلو میدا سوک دے تارا چا محل دے وی دا قریشو کی یو کس دے او دا غد میزو قریشیم کن وی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا امتی محل دے میزو محمد امکنا صلی اللہ علیہ وسلم زما سوک امتی دی وی دا حضرت عمر محل دے وی ظلمی غختل چی وردن نشم وی عمر استا غیرت را مخ کے شو عمر خودیر غیرتیو نوی کورتا دن نشوما حضرت عمر دا خوشحالے نو جڑل وی دا اللہ رسول ابکا اغارو یا رسول اللہ زبا پتا غیرت کوم چی زما کورتا بی زما دا اجازت نولی وردن نشوی چی زما دا کورتا خودن نشوی دا دل وی منقبت تسے دا سی بادشاہی اللہ ورکڑے وحدت عمر لا کہ 22 لاکھ و تقریباً 50,000 صدا پاسا مربع میل علاقہ دا حضرت عمر پر زمانے کے فتح شو لوئی لوئی غٹ غٹ چے اگا خلق و بزان تسوے او لوئی بادشاہے وے لکنن چے دا امریکے و دا روستا دا ٹولے فتح شوے او اسلام دیر زیاد خور شو دا حضرت عمر دا نوم نبا خلق را پیدل
داسې بادشاهي وه او د انصاف بادشاهي یې کړې ده قسم په خدای چې کم سړی یې گورنر مقرر کړی دی واورئ او کم سړی یې قاضي مقرر کړی دی او کم سړی یې د زکات چیرمن او مشر مقرر کړی دی کم یې د پولیس مشر مقرر کړی دی د پولیس دا نظام د حضرت عمر زمانه کې شروع شوی مخکې د پولیس نظام نو یو خلق به هم به جهاد لتل هم به دننه امن برابرو د دا چلو که چې نه یو نظام به جوړو چې هغه دننه اندروني په خلکو کې امن راولي او فوج به د سرحداتو حفاظت کوي او فوج به فتح کوي د فوج کار دا دی چې د کافرانو ملکونه فتح کوي او خپل سرحد وساتي د دوی کار د دننه سره تعلق نه لري دننه بل فورس جوړ کړو د پولیس فورس دا حضرت عمر جوړ کړی رضی الله عنه د ډاک دا نظام هغه زمانه کې خو ټلیفون وغیره نو د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فعال کړی ځای په ځای کوټې جوړې کړې ډاکخانې چې ورته وایي او د ډاک دپاره خلک برتي کړل ډاکیان چې ورته وایي او هغې له اسونه ورکړل اوښانې وله ورکړل د بیت المال نه د هغې د خوراک تنخه انتظام یې وکړه چې تاسو به ډاک د یو ځای نه بل ځای ته رسوئ ځای په ځای خطونه به ډېر په اسانه رسېدل داسې خو چې خط د مکې نه یمن ته وړې خو یو میاشت مزل پې لګي بس خط به یې ورکړه او 15-16 کیلومیټره به بل ځای کې ډاکخانه وه ده به هلته یوړو هغې نه به بل سړی راغی هغه به هلته یوړو د ډاک سسټم ده جوړ کړو د پولیس سسټم ده جوړ کړو بیت المال خو د مخکې نه و خو بیت المال ده ښه زبردست طریقې سره فعال کړو او بیت المال ډک شو د پیسو نه غریبانانو کونډو له زبردستې پیسې ورکړې او بعضې ځایونه چې کومې به فتح شو نو هغه د بیت المال دپاره پرېښې وې چې دا به د بیت المال یا که د بهر نه څوک غریبانان مسلمانان هجرت وکړي دا به د هغوی شي یو عجیبه نظام یې جوړ کړی زبردست نظام نو عدل او انصاف څومره دی چې کوم گورنر دی کم پولیس چیف دی افسر دی کم د ډاکخانې مشر دی کم قاضي دی کم د زکات او د عشر چیرمین دی هغوی ته اډر ورکړی چې تاسو به څه کوئ واورئ ښه تاسو به یو نری جامې نه اچوئ غټې جامې به اچوئ نری جامې قیمتي وي او غټې جامې ارزانې وي نو تاسو به ډبلې غټې جامې اچوئ دا نری لباس دا قیمتي لباس دا به بلکل نه اچوئ نمبر 1 نمبر 2 اعلی ترکی اس چې په هغه زمانه کې اعلی اسو په هغې به سورلي نه کوئ نن سبا خو چې زمونږ کوم منسټر صاحب حلف اخلي نو شیرواني ځان له جوړه کړي قیمتي شیرواني او قیمتي جامې ولې زه وزیر جوړېږم زه دا حلف اخلم په اعلی قیمتي په صدر کې او په یو ځای بل ځای کې قیمتي اعلی جامې ځان له جوړې کړي حضرت عمر څه اډر دی چې اعلی جامې به نه اغوندئ د غریبۍ جامې به اچوئ د تاسو کې کبر پیدا کوي چې کوم ځای کې غریب سړی راشي تعالی ستا جامو ته وګوري د هغه بړه خوري اوهو چې زم داخل زما زویم دا ګورنر وي دا وزیر وي نو څه خبره وه څونه خشته جامې اچولی دي دا به نه چې غریب سړي ته دا احساس را نه شي چې زما جامې کمزورې دي او چې مالدار راشي او تا ته وګوري هغه ته ځان کچه ښکاره شي چې دا ما کومه قیمتي جوړه اچولې ده او زما وزیر صاحب او زما ګورنر صاحب کومه کمزورې جوړه اچولې نو یو شرط پکې دا و چې جامه به کمزورې اچوې د غریبۍ جامه قیمتي جوړه به نه اچوې دویم شرط څه دی اعلی اس باندې به سورلي نه کوې ترکي اس اعلی اسو په بېکاره اس به سورلي کوې نن څه چل دی زمونږ وزیر صاحب لا حلف نه اخیستی چې جاپان نه قیمتي ګاډې وله مخکې نه ولاړې او هغه لینډ کروزرې او هغه ګاډو کې ګرځي چې غریب سړی په هغې کې ګرځېدی نه شي د حکومت پیسه ټوله په دې ولګېده په خدای قسم ټوله پیسه په دې ظالمانو ولګېدله حلف چې اخلي قانون دې تپوس ته وکړه او گورنر صاحب دا وزیر اعلان او د وزیرانو نه حلف اخلي نو د 15-20 ګاډو اډر د مخکې نه وکړي نو جاپان نه ولا اعلی ګاډي راشي ولې وزیر صاحب اوس حلف اخلي دی کې به وزیر صاحب کینی وزیر اعلی صاحب له قیمتي 100 ګاډي راشي د پروتوکول ګاډي دی او د پولیس افسر ګاډي دی او د ګاډي دی د سیکریټري ګاډي دی پیسې ټوله په دې لاړه او چې په لاره روانې پونګي دې مخکې رسته روانې ټول نظام چې وزیر اعلی کوم علاقې ته ځي چې ګورنر راځي او چې صدر صاحب راځي وزیر اعظم صاحب راځي توبه وباسه ټول نظام مفلوج لارو کې ځای په ځای پولیس والا ولاړې غریبانان سار نه ماښامه پورې په ډیوټۍ کړي
ولې د باندې څوک حمله ونه کړي څوک ځکه څوک څه وایي ورته لرې که مړه په ده څوک څه کوي چې پرون وزیر نو د خلکو د غم خادوله به نه ته په دې کوڅو کې به نه ګرځېده نه صاحبه دا خو لوی سړی شو که نه د قوم څونه پیسه پې تباه شي او غرقه شي دا پولیس والا په دې لارو کې غریبانان ولاړي سار نه تر ماښامه پورې ډوډۍ د غریبانانو ني او ولې صاحب را روان دی گورنر صاحب را روان دی وزیر اعلی صاحب را روان دی او زه په دې ډي سي او اے سي او پولیس افسرانو دا ټول مړه خدای ته وګوره لړکا د چا په سینه کې د خدای قرآن پروت دی د غاړو عزت نشته د چا په سینه کې د رسول الله مبارک حدیث پراته دی او د چا په مخ د پیغمبر ګیره د په سر یې پټ کړي په خدای کسو کې عزت هم کوي بلکې هغه دې مار لټۍ په ګاډو کې ورېږه تلاشي د لالم ګیره والا ګوري په دې ګیره کې د سنې پټ کړي الله اکبر دا پروتوکول چین ترقی په دې وکړه چې صدر یې په سایکل ګرځي چین ترقی په دې وکړه چې وزیر اعظم یې په سایکل ګرځي په دې ترقی نه کېږي په دې د قوم پیسه غر کېږي نو د حضرت عمر دویم قول سو چې اعلی اس ترکی په هغې به نه ګرځي په عام اس به سورلي کې دا دویم شرط نمبر دریم شرط په دې سي په دروازه به د څوکیدار نه ولاړ چې هر سړی کم وخت ضرورت چې تا ته هر وخت را رسېدی شي څوکیدار ونی دلته سي یو د څوکیدار د چا خاطر ګاډ جمع کا د کم ځای نه راغلی د جرمني نه راغلی مطلب خو د پاکستان کس دی که نه گورنر صاحب سره کار دی وزیر اعلی صاحب سره کار دی صدر صاحب سره کار دی منسٹر صاحب سره کار دی که نه یو ځای شناختی کارت بل ځای جمع کوه تفتیش کوه صاحبه هغه څیزونه در پورې مږه چې چېرته خدای خبر څه شی دی ځان سره نه دننه کړی منګه د دې یو وخت کې مشرف اوس لاړ مړ شو دا چې سړی مړ شي دوا به ورته کوو خدای دې وبخي د پاکستان صدر هم پاتې دی او د پاکستان دغه هم پاتې دی جرنیل هم پاتې دی بس انسان چې مړ شي خدای دې وبخي موږ به سوال ورته کوو باقي هغه پیشه خپل عملې پیشه نو موږ ورسره یو ځل ملاقات له تلي صاحب نو چې لاړو خو نو چې هغه کم لټون او تفتیشونه یو ځای لټون نو بل ځای لټون نو بل ځای لټون دا موږ د خیبر پښتونخوا د اسمبلی ممبرانو دا ټول تلي وزینا نو بیا چې هغه کور ته یې ورلو که نه نو سپي راوستله غیره نه تاول په هغه سپي یې بونیولو چې دوی سره څه شته او که نشته یا خدای بیخ وباس مخصوص سپي و هغه هر چا را تاوېدل لا تاوېدل او صاحب بیا که مونږ سره ملاقات هم شو نو څلور پوجانو یو شاته یو مخکې یو ښي طرف ته او ګس طرف ته اخوا دې خوا کېدل هلکه مونږ خو سره خو څه وسته نشته تاسو د مرۍ نه نیسي د خدای ظالمه دا څه په غم دې ځان اخته کړی دا ټول په غم اخته دي په سوچ کې پراته دي په ټینشن کې پراته دي چې د شپې څوک حمله ونه کړي په ګاډي څوک حمله ونه کړي دروازې ای غریبانانو مسلمانانو په خدای مې دې قسم وي چې تاسو ډېر ښکلی ژوند تېر کړ خشتا په خپل پټي کې د ګنو په فصل کې دننه ولاړې پروا دې نشته د شپې او بخور له روانې چارې دي په اوږۍ پروا دې نه دی خو دې راشي د شپې او بخور له ځه دی خو د شپې یوازې په دې لاره باندې وګرځي هر وخت یې په زړه کې دغه ناستي دا څه ورته وایي په دا خېټه کې خوله مې بل طرف ته ځي په دا خېټه کې دننه ګیدړ ناست دي او په یره کې پروت دي چې خدای پاکه څوک مې مړ نه کړي د ښځې نه م یېرېږي د اوښې نه م یېرېږي او د رور نه م یېرېږي لرې که دا ژوند مې نه دی خوښ ښکلی ژوند زمونږ ستاسو دی الحمدلله نو بل شرط دا چې دروازه باندې به څوک نه ودرې چې څوک کم وخت راځي او د چا څه قسمه مسئله نو نیک ډایرکټ به راځي بل شرط یې شو د چا دعوت له به نه دی څوک دله ډوډۍ وکړي نه به ځي د به څه کاري دا یو رشوت دی تالی درکوي نه به خوري عام دعوت کوي لکه تا ته مو یو نورو خلکو ته م نو هغې ته تلی شي خو خاص دعوت له به نه دی خاص دې ته وایي چې ورته پته وي چې دا وزیر صاحب راځي ولیکم او که دې نه راځي بیا نه کوم د چا هدیه به م نه قبلوي څوک دله تحفه راوړي که نه د ده به څه مسلې د رشوت کې دله راوړه که داسې یو سړی و چې د مخکې نه به دله تحفې راوړې اوس هم دله تحفه راوړه نو هغه تحفه ته قبلوه ګنې تحفه به م نه قبله او بیا به څه بیا چې به کله دا احتساب دا د محتسب سیسټم هغه جوړ کړی چې کله به د وزارت نه جدا کېده نو بیا به یې روغ وختې وایه که نه چې ته مې وزیر لګولې څونه مال دی اوس دې څونه مال دی
نو حساب به وسره وکړه نو چې هغه مال به چې د وزارت نه مخکې به څومره اوس هم هغه مره دی دغه تنخواګانې اخیستې دي په هغې کې ځان له څه زیاتې کړې ټیک ته او باقي چې به څومره وو هغه به یې غونډ واخیستل بیت المال کې به جمع کړل دا د حضرت عمر انصاف او دا زندگی خپل هم ده عمل لومبې په خپله کوي نن سبا خو زمونږ وزیر د بل احتساب کوي خپل نه کوي او چې خپل پرې راشي محتسب هم ډغره ورکړي زه وایي ته د ما حساب کتاب کوې نو چې بل راشي نو هغه خپل سره احتساب کوي نو چې بل راشي نو هغه بل سره احتساب کوي احتساب دې ته وایي چې اول ځان سره وکړه هغې نه پس بل سره وکړه ځان سره څوک کوي دا چې کوم په غټو غټو کورسو ناست دي او ستا د حساب کتاب کوي او ستا د قاضیان مازیان او دا لوی خلک دي په خدای که هغوی ته څوک کشم کولی شي د هغې ګاډي له څوک لاس هم نشي ورکولی چې دې ګاډي کې څه شی دننه روان دی دا نه دی دا قانون نه دی قانون دی چې د غریب او د مالدار دپاره قانون دی چې د جج دپاره او د هغه دپاره یو برابر قانون دا د حضرت عمر رضی الله عنه اوس واوره مصر ته روان مصر هغه زمانه کې د یهودیانو د عیسایانو ځای په لاره روان دی مصر ته او لوی لښکر ورسره دی او دنیا رپېږي چې حضرت عمر مصر ته را روان دی او هلته د مصریانو کې چې کوم عیسایان او یهودیان دي هغوی سره څه بعضې معاهدې دي وایي زه په خپله دا دستخط کوم حضرت عبد عمرو بن العاص رضی الله عنه ته دی چې روان دی صاحبه نو یو اوښ دی او هغه اوښ کې یو دی دی یو غلام دی دوه کسه په یو اوښ دی نمبر په نمبر به په اوښ باندې سورېدل چې کله به اوښ روان و دونه میله اوښ ځي نو عمر به پې سوري نو بیا د هغې نه پس به عمر کوز شي نو غلام به برخیږي غلام نو عمر به پړی نیولي او روان وي واه واه نو غلام ورته وایي صاحب زه خو ستا نوکر یم زه خو خادم یم ته به بره ناست یې ما به پړی نیولي وی نه الله له به څه جواب ورکوم انصاف دا دی چې څومره مزل زه په اوښ کوم دومره به ته کوې څومره چې تا د اوښ پړی نیولی دومره به زه نیسم په دې طریقه روان دی مصر ته او چې مصر ته نږدې شو نو د مصر یهودیان او عیسایان او مسلمانان ټول استقبال ته ولاړ دي چې دا عمر به څنګه سړی دا څوک ته چې دی راغی نو اتفاق ته ګوره هغه وخت کې د حضرت عمر د پړي د نیولو نمبر راغی غلام ورته وایي صاحب د خدای خاطر وکړه خلک رالل د لښکر امیر المؤمنین د خدای لحاظ وکړه ته بره کښېنه شرمېږو مونږ حیا م ځي خلک وایي دا څنګه بادشاه دی نوم دی په دنیا خور دی ټوله دنیا دی پیژني خلک د استقبال له راوتی دی نو دې وخت کې به پړې تا نیولې غلام به بره ناست دی ټولو مسلمانانو پوزه ښکته کېږي موږ رسوا کېږو موږ شرمېږو د خدای خاطر وکړه مهرباني وکړه ته بره کښېنه غلام به پړې نیسي او غلام منتونه کوي چې صاحب زما دپاره شرم دی بېعزتي د خلک وایي غلام بره ناست دی امیرالمؤمنین پړې نیولی دی آها وایي ټیک شوه دا خبره خو دلته د بېعزتۍ ده او قیامت پر ورځ به خپل رب له څه جواب ورکړو دا غلام هم د خدای بنده دی که نه زم د خدای بنده داسې نه کېږي زما نمبر دی د اوښ د کوزېدو پړی به زه نیسم او غلام ته خېجه بره غلام یې بره وخېجه او چې روان دي او وردن نه شو استقبال دی نو د یهودیانو عیسایانو چې کم خلک و ملایان هغوی کتابونه راغشتي دي او د آخرې زمانې د پیغمبر د دویم مرګري حالات یې کتلي دي چې عمر کم یو دی هغې سره دا ټول په کتابونو کې موجود و هغوی چې بره وکتل اوښ ته چې غلام ناست دی وی هغې ته خو پته وه چې دا پلانکې نمبر اوښ د عمر دی وی کتل وی دا ستاسو د پیغمبر دویم خلیفه نه دی چې دا بره ناست دا نه دی هغه خلکو ورته وی خلیفه دا بره نه دی دی غلام دی دا چې پړی نیولی دی لکه د مزدور په شان او د اوښ نه مخکې روان دی دا امیرالمؤمنین عمر دی چې د هغه شکل ته وکتل هغې وی والله د پیغمبر دویم خلیفه هم دا دی او دا امیرالمؤمنین عمر فاروق دی دې ته عاجزي وایي دا کرتبې کړی دی د حضرت عمر دې حالت ته خلک ګوري ایمان راوړي او صاحبه کمیسې په کجاوه کې نښتې و د اوښ په هغه شي کې شلېدلی و نو چې هلته لاړ نو ګورنر ورته وایي عمرو بن العاص رضی الله عنه نوې جوړی وله راوړه وایي صاحب دا جوړه واچوه
وی ولی وی استاد سره د يهوديانو د عیسایانو مشران راځي ملاقات کوي نو په دې جامو کې خدا شلیدلې دي ټوکړې دی وته لګول جامو ته ټوکړې لګول او اوس ته په اوخ نه چې کوزیدې نو لمن د لا بیا شلیدلې دا پلو بیا ویزان دی واه واه خلق وی دا څنګه امیر المؤمنین دی دا اعلی جوړه واچوا نو چې هغوی تا سره راشي ملاقات وکړي او ورته څه وی وی کفا بالایمان زینتن وی دا ډول شی جوړه نه ده دا ډول شی ایمان دی ایمان سړی په ایمان ډولې ښکاري او د ایمان په آثارو ډولې ښکاري په جامه سړی ډولې نه ښکاري د ایمان اثر دا دی چې دا جوړه که دا تا مال د بیت المال ده زما خپله دا جوړښت لري که دا شلیدل رسول الله صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یو صادر دوړول له صحابو ته داسې مخامخ کو خول وی اے صحابو دې صادرونو ته وګوره چې وې کته لغې ته ټوکړې لګېدلې هغه شلیدلې وي او هغې ته پستن تار ټوټې لګېدلې وي وی اے صحابو دې صادرونو ته وګورئ زما د الله په ذات قسمي د پیغمبر د خدای د محبوب مصطفی روح په دې دواړو صادرونو کې قبض شوی دی نه صادرونه صاحب ایمان دیته وایي اقا شلیدلو جامو کې چې لمن ته زوړنده د شلیدلې ده د یهودیانو د عیسایانو خلک راځي او چې عمر ته ګوري چې د روب د دبدبه امیر المؤمنین لوی سړی او دا د شکل دا انصاف د بیت المال یو جوړه دی استعمالي دلادل خدای پاک په دقه ایمانی زینت او د حضرت عمر په د عاجزۍ باندې د دنیا کافر ته ایمان ورنصیب کړي لوی سړی دی لوی سړی لیکن دغه حال او چې کله ته ساه وخیږي او قبر وفات کیږي نو بچی ته وصیت کوي بچی زموږ قرضونه څومره دي امیر المؤمنین زموږ څونه قرض دی په موږ باندې بابا دومره قرض دی وی وګوره که زموږ څه مال مالي اوله خرڅ کو زما قرض په اخلاص کا او که چرته زما په مال باندې زما قرض پوره نشو نو بیا ګوره زما د خاندان نه پیسې وغواړو زما قرضونه خلاص نن چې ستا بادشاه چې ته ریټیر کېږي عمري ورشه مربی یې ګوره ورشه بنګلې یې ګوره په بار ملکونو کې بنگلې ګوره دا حال دی حضرت عمر د دنیا نه ځي او قرضدارې لاړ دا ژوند دی د حضرت عمر فاروق او انصاف تقاضا څه ده د روم یو بادشاه راغی مسلمان شو جبله نوم د روم بادشاه حضرت عمر دون عزت ورکړو چې په خپله ورسره عمرې له لاړ په خپله زه چې زه راسره عمرې له ځم لکه د بهر نه یو سړی راشي او ته ولې عزت ورکړې داسې پروټوکول یې ورکړو زه راسره عمرې له ځم درود هغه بادشاه جبله سره چې عمرې له لاړل طواف کوي د طواف دوران کې یو غریب سړي طواف کو هغه د هغه جبله بادشاه په لنګ باندې خپه کېښوده د هغه نه لنګ پرېوت خپې په کېښوده ځمکه باندې راښکې شو هغه خیال مو خپې کېښوده چې هغه جبله قدم واغېست لنګ ته لاړ به د جبله لاس اوچت که او هغه بانډیسې په دا مخ و خو هر شی مانه دې لنګ وغورځو زه دې بېعزته کړمه هغه وی صاحب ما خو نه دې غورځولې تا ولې ځان پسې راښ کړ تا به لنګ اوچت کړو د مخ په به پې نه راتله که نه بس دا انصاف حکومت دا نه ده که د دې زمانې حکومت دی چې غریب سړی لا جیل شتا غریب سړی لا پانسی شتا مالدار که ارسو کې هغه دپاره اسم نشته داسې نه ده دا قانون دی باندې سوی ظلم نشي کولی ته خو د روم بادشاه او که ارسه دا د مسلمانانو بادشاهي ده او حضرت عمر امیر المؤمنین دی مانه سپېړه استرا والله که دې پرېږدم لاړ حضرت عمر ته درخواست وکړه استغاثه وکړله FIR درج دې سړي زواله حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته وایي چې الکه خیر دی بندیسیا معافی کا میلمه دی او راغلی دی او مسلمان شوی دی او بادشاه دی
او پروا نشته دی خیر دی تاله سپیړه وستا لا باجر درکی هغه له ما تا ته پته نه چې سونه عزت ورکو زه وسره په خپل عالم او ما وسره عمره وکړه باندې سي سوي امیر المؤمنین کته زما انصاف ناخلی نو د قیامت پر ورځ به د حضور پاک په مخ کې الله تبیا شکایت کوم چې عمر مال انصاف نه دی غشت اوس خو خدای خپل دې په سپیړه والے ما خو قصدن پلنګ په نه دی خو کته زما انصاف دلته نه لې بس ماخله خو ما سره ظلم شوی دی زه به د قیامت پر ورځ د خدای دربار کې بیا ترا کاږم د رسول الله مبارک په مخ کې چې د مال انصاف نه دی څنګه حکومت چې دی عمر پر پیدو نه خدای ته وګوره بادشاہ راغوښت جبله وی تا دله سپیړه ورکړې دی وی ولې وی د زما پلنګ پکې ښودو ما قدم وغیلن نو ده خو قصدن نه دی ښودی کنه خیر دا خبرې دي زمونږ اسلام ته مسلمان هغه ښه په اطمینان پوهې که ته مسلمان د دې به تانه الله تپوس کوي که نه مخکې خو ته عیسایي اوس خو مسلمان شو ظلم به نه کوې په اسلام کې په غریب ظلم نشته په اسلام کې یو انسان د مخ په سپیړه وال شته دی نه نو الله به درنه تپوس کوي قیامت پر ورځ باندې ته مهرباني وکړه داسې وکوه زمون قانون خدا دې چې دې تانه بدل والی اوس نو ته خو ډېر لوی سړی مسلمان پې مونږ ستا قدر کوو عزت کوو خدا باندې سې رضا که چې دا دې معاف کړي مونږ خو یې رضا کوو خو نه مني نو ته ورته ووایه خیر دی معافي ورته ووایه انګریزان وایي ساري ورته ووایه معافي ورته ووایه چې دې معاف کړي هغه وایي ښه زه ترې معافي غواړم وایي او وایي دا خو اسانه خبره مالا په اسلام کې د یو دوه درې ورځو اجازت شته وایي او دوه څلور پنځه هر څو ورځې چې وي تاله اجازت دی بس غریب سړی دی ورته ووایه چې بس معاف دی کې نو خبره به خلاصه شي وی ښه بس هغه عیسایي غوسې واغشت عجبله چې زه به اوس د بانډیسي نه معافي غواړم نه غواړم او بس پټ د پټه د شپې په خپل اس سره د خپلو ملګرو په واړو له واپس روم ته لاړ بیا عیسایي شو زه معافي غواړم د بانډیسي نه حضرت عمر بانډیسي ته وی د خدای بنده څه کار دی وکنه نه ما سره ظلم کړی دی ما به دې خامخا سپېړه به ته وباسم سړی له ورپسې عیسایي شو حضرت عمر ته چا وی سړی خو لاړو تښتېد نو زه څه وکړم زه خو د خدای په دربار کې ټینګېدی نه شم یو مظلوم دې راشي ما دې خدای ته راکاږي زه څه وکړم ما خو مینت ورته وکړه چې معاف یې که نه معاف کوي څه وکړم ورسره او دا د رسول الله مبارک صفت د چا صفت هغه څنګه ماشاءالله قربان شم د خپل مبارک پیغمبر داسې اصول یې پرېښي دي داسې قیمتي اصول په خدای قسم چې هغې کې یو موقع باندې روان دی او صف دی د مسلمانانو په جهاد کې صف دی صف رسول الله مبارک سره غشي دی هغه غشي داسې رانیولې دی او نیغ یې روان کړی دی وایي د ما دې غشي سره یو شان ودرېږې صف نیغ کې صف یې نیغم یو صحابي ولاړو هغه لږه خېټه بار وه د صف نه او پخوا خو به کمیسونه کم وو د کمیس په دی به خلکو صادر والی و د رسول الله مبارک غشې د هغه په خېټه راښکلی شو د هغه صحابي اوهو خېټه دې راله خو کړه خېټه دې خو کړه خېټه دې خو کړه رسول الله مبارک ویل که تا خېټه بار رستی وه خوک خو نه ده ما خو غشې راښکړه نه د ما دې خېټه خو کړه د ما دې خېټه خو کړه ښه زه بس معاف مې کنو نه معاف کوم زما خېټه دې خو کړې ده بدل به نه او صحابه تویش کې راغلل چې ته د خپل پیغمبر نه بدل غواړې هغه خو قصدن ستا په خېټه غشې نه دی راښکلی او که راشي دا خو ته ځان دپاره فخر وګڼه دا څه کې ستا په ایمان نه دی راوړی بلکل مې راوړی دی نو ته د خپل پیغمبر نه بدل اخلي او بلکل هم د پیغمبر مونږ ته ویلي دي چې څوک چا سره زیاتي وکړي بدل به ته اخلي های های که بل سړی وي ونیسئ واچوئ جیل ویډه به ما خو قصدن دا کار نه دی کړی ته ما نه بدللی زه د خدای پیغمبر رسول الله مبارک زر خپله لمن اوچته کړه ها بچی دا غشې واله چې ما تاله کم زور در کړی دی او ستا په خېټه مې غشې راښکلی دی ته مغسې وکړه چې د خدای ته روغ غاړه لار شم دې ته پیغمبر هغه صحابي را منډه کړې چې خېټه د حضور پاک لکه لمن اوچته کړه نو راغې په خېټه ښکلول کوي یو جاړې الله رسوله زه به ستا نه بدل اخلم یو موقع خدای پېښه کړه نو ما وی راشه که د پیغمبر مبارک دا خېټه دې ښکل کړله لیکن دا اصول چا پرېښي دي رسول الله مبارک راشه وایي ما نه بدل په خپله واخله
او د ورځ وفات کې حضور پاک اعلان کوي دا وره وی کده چا ما سره څه مظلمۍ چا سره مې زیاتي کړي راشه مانه د خپل زیاتي تپوس په دنیا کې وکړې واه واه پیغمبر او زیاتي نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هغه انصاف سړی الله یو صحابي تلو چې تروم ته هغه جبله بادشاہ چې واپس خپل علاقې ته لاړ نو خپل قوم راغشت او واپس په کرسۍ کېنه ته بیا واپس عیسائی شوې راځه خپله کرسۍ دې تیاره ده واپس یې بادشاه کو یو صحابي تلو جبله ته چوي چې دا مسلمانان یو تجارت یو سړی راغلی مې مال یې راولې چې دی ابو ته ولې ما پیژنې وې نه هغه تاج په سر و خو په عزت کې وې دا هغه جبله بادشاه یم چې مسلمان شوم او بیا بانډي سي رانه بدل اخیسته نو زه واپس رالم خو صاحب دا خو دې غلطي وکړه خیر دی بانډي سي به راضي شو نه زه به بانډي سي نه بد اخلم وی اوس دې څه حال دی او صحابي ورته وایي وی قسم په خدای چې هغه څو ورځې مې په اسلام کې تېرې کړې دي او زما په زړه کې کوم خوشحالي او سکون او قسم دی که په دې بادشاه کې هغه شته نو بیا مسلمان شکن وی مسلمانېدو ته میړه کېږي خو په یو شرط اوس به خلک وایي چې نن عیسائی شوې سبا مسلمان شوې بیا عیسائی بیا مسلمان خلک را پورې خاندي نو که عمر ما له لور راکوي نو عیسائی مسلمانېږم خلک زه به دا ووایم چې عمر غوندې سړي ما له لور راکړه زه دا بادشاهي پرېږدم او زه مسلمانېږم نو هغه صحابي ورته وایي که زما لور غواړې خو حاضره ده نو دا عمر د لور خو اختیار ما سره نشته وی لاړ شه تپوس ته وکړه وی ډېره ښه خو روم خو ډېر لرې مزل و چې راغی حضرت عمر ته ویل وی هغه سړی خو واپس مسلمانېږي اسلام ته اړه کېږي خو د شرم د وجې نه راځي او وی که عمر راله لور راکوي وی زما یو لور نه چې څومره دي قربان د اسلام نه الله زر راځه سامان دې کېده واپس لاړ شه ورته ووایه چې راځه مسلمان شه د عمر لور حاضره ده اما صحابي چې واپس لاړه روم ته او هلته ورسېده نو چغې وې او لارې کوڅې ډکې څه چلو شو وی هغه جبله بادشاه مړ شوی جنازې له یې ورغه ایمان یې په نصیب کې لیکن د حضرت عمر انصاف ته وګوره دې ته انصاف وایي څومره لوی سړی څومره انصاف او صاحب بله واوره لوی لښکر ورسره دی صاحب او پلارو باندې روان دي او خلق په لوی روب او دبدبه کې دي چې عمر را روان دی لیکن عمر به خلکو ته وایي چې نه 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 دلته به ماته تاسو په امیر المؤمنین په اواز نه راکوئ زما په نفس کې کبر پیدا کېږي لوی پیدا کېږي خیر واقعات یې اوږده دي زما وروڼو ما خو یو څو جلکې درته وي دې دپاره چې تاسو ته پته ولګي چې څومره لوی سړی څومره عاجزي مونږ خلکو کې چې لږ هم لویي پیدا شي که نه نو بس بیا په خبرو کې داسې خبرې کوو چې دا بل هم د نظر نه څه نه راځي په چال کې په جامو کې په ګرځېدو کې په بل څه کې نه عاجزي به کې اخیری وخت کې په بازار کې روان دی د مغیره ابن شعبه حضرت مغیره رضی الله عنه یو غلام فیروز نومو او ابو لؤلؤه باندې مشهور ابو لؤلؤه او لوار نو پخوا به خلکو دا غلامان واغشتل نو په هغې به کار کو وی دونه پیسې ګټه ماله به دروازې دومره راکې باقي ستا نو هغه لګیا دی هغه خپله لواري کوي نو حضرت عمر ته راپاڅېده او مجوسي و د اور عبادت والا وی امیر المؤمنین زما مالک زما نه ډېرې پیسې دروازې غواړي زما مالک ته لږ نصیحت وکړه چې په ما دا شی دا اجاره لږه کمه کړي حضرت عمر صاحب ورته وی څونه دنه غواړي وی دومره وی مړه دا خو معمولي شی دی ته خو ډېر زبردست کار کې ته خو له دې نه زیاتې ګټلی شي بس هغه غلام په دې خبره غوسه شو وی تاله به مې یو جرنده جوړه کړه هلکه څه چلو شو چې تا ته دا خبره وکړه سپېره بس هغه یو چاړه جوړه کړه دوه مخیزې او هغې چړې له یې د زهر اوبه ورکړې او د سار مانځل راغی د حضرت عمر چې به کوم ځای ودرېده شاته ودرېده حضرت عمر فاروق رضی الله عنه آواز هم خشته او عموما به د سار په مانځه کې د صورت یوسف تلاوت کو عموما او صحابه فرمایي وی د صورت یوسف تلاوت به کو او جړل به وی قسم په خدای مونږ زه به په آخر صف کې ولاړم او په آخر صف کې به ما د حضرت عمر فاروق سلګۍ اورېدې داسې به یې ژړل
سورت یوسف شروع کو او چې ست تلاوت وکړو او بس ناګانا आवाज بدل شو دې سړی په غزارو او په چاړه باندې داسې و چې شپږ غزارې و شپږ غزار دې ظالم په منځ کې आवाज بدل شو حضرت عمر زرد ځان په ځای باندې عبدالرحمن ابن عوف ودرو تازه والي شو بس رستو شو او حضرت عبدالرحمن ابن عوف ته مخکې شماندت ay مخکې او شاته صف کې کېناست او هغه ظالم یو نه سورل صحابه ول سورل سوال شهیدان او بیا صحابه ګیرو چې څوک چا به ګیرو بس غزار به پکاو بیا یو صحابي سره یو کوټو هغه کوټه په د پاسه ور واچو بس هغه کې گیر شو نو ځان یې لالو او بس بچو صحابه گرفتار کو او بویت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه مختصر منځو کډیر مختصر رستو صحابه وی چې ګڼ ډیره وا نور پوی نشو خو په دومره پوی شو چې عمر आवाज نه د بل چا आवाज شو منځو شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چت کا او کورته یوړ او لومبه تپوس کوي چوال من قتلني چا مړ کړم وی هغه دا مغیره ابن شعبه غلام هغه مجوسی وی هغه لور وی او سوی وی الحمدلله چې زما مرګ د مسلمان او د منځګزار په لاس زما وینې توی نشوي د کافر په لاس زما وینې توی شوي چې زما په مرګ یو مسلمان او یو منځګزار اهل قبله هغه زما په وینه ککړ نشي او یې سوال به کو د خدای نه اللهم ارزقني شهادة في سبيلك خدای مال شهادت راکې واجعل موتتي في بلد رسولك او زما مرګ د پیغمبر په خار کې وکا چې هم دلته په مدینه کې زمړ شم سارا نو یو شهیدم شمه نو چا به توی دلته شهادت غواړي شهادت خپلته کې دشمن سره کافر جنگيږي کافر سره مسلمان جنگيږي الته غواړه وی که خدای غواړي دلته به شهیدم کې او دا مرګ بم د دې ځای راکې اقد واقبل شو شکر دی چې د اهل قبله او د یو منځګزار د لاسه مړ نشو وی دې ظالم ته خو ما سمه خبره کړې بیا سوی وی منځ شو د منځ دون اهمیت دی وی او صاحب منځ شو نو ولې جوس راوړل د اوس کو جوس چې دا والا نو چې هغه په خولې ورواړل نو په دې خېټه ته بار راووتل شپږ غزاره والے شوی دی پورې را پورې د چاړو تیرا بس صحابه پیښو چې دیو جم دی نه پاتې کی نو بیا سوی وی وخت د مانځه باقی دی وی او حضرت عبدالله ابن عمر ته وی زوی ته بچی شابه وبروړه هغه وبروړه هغه وی کني دو بس کی وی ما نیخ کې دا دس کوم وی بابا تیمم وا تا نه خوی نه بیږي تیمم وا وی بچه ما ته دین مخایا ما د خپل محبوب مبارک پیغمبر نه دین زده کړی نو سیب او دسیو داسې سړی معذور چې وینې ته بیږي یا متیا دې ته بیږي دا بعضې انسان ته کیتیټر لګېدلي بس د هغه دپاره قانون دا دی په وخت کې اودس وکړي نو خیر دی که بیا ته وینې بیږي په هغه وخت کې پې مونځ کېږي نو چې اودس یې وکړه نو وی ما اوچت کې سم لاسته وی ما کېنوې نو زوی ورته وی بابا په اشاره منځ وکړه خیر دی وی نه بچې ما ته دین مخایا ما له ډډه راکې نو مونځ یې صاحب په دغه حالت کې وکړه منزل پس سوی وی پړه کې مې یو سودا ده که دا خدای پوره کړي څه سودا ده وی د رسول الله مبارک سره د قبر مبارک سره خوا کې مې دفنېدل وخت د چېرته ښخ شوی خدا عائشې بیبي کوټه ده نو زوی ته وی عبدالله ابن عمر لاړ شه عائشې ته ووایه نو که اجازت یې وکړه نو ماله د خپل ملګري ابوبکر او د خپل محبوب مصطفی خوا کې قبر وکنه او که اجازت یې ونه کړه نو ما د مسلمانانو مقبرې ته یوس نو زوی یې لاړ حضرت عایشې له نو هغې جړل او سترګې د اوښکو نه پاکولې وی بابا مې را لېږلی ما او بابا مې داسې ارمان دی نو عایشه صدیقه ورته څه وی وی عبدالله ابن عمر وی دا خو ما ځان له دا ځای خوښ کړی یو خوا مې خاوند دی رسول الله مبارک او بل خوا مې پلار دی ابوبکر زه به ورسره شم زه بس چې عمر یې غواړي نو بس دا مې عمر ته وبخه او زه به د نورو ملګرو امهات المؤمنین سره د مدینې په قبرستان کې دفن شم
نو چې زوی راغی داسې په شوق ورته کتل چې څه سوال جواب دی راوړي وی بچې څه سوال دی جواب دی راوړه وی بابا چې ستا کومه خوښه وه درته زه وبخښه معافې که درته زه درته وبخه پکې دفن شه یاره وی کیدی شي بچې دې وخت کې زه جمدې ما نو حیاءنې دا ویلي اوړیني نو چې زه مړ شمه او زما جنازه یو څه دوباره ته بیا ګورې تپوس وکړې اسې نه چې ړیني زما د مخه دا خبره کوي چې ساتې ووتله نو چې یو ویړه نو بیا د عایشې بیبي نه تپوس وکړو هغې وی زما له طرف نه اجازت دی نو په هغه مبارکه کوټه کې چې د دواړو جهانو سردار آرام فرما دی حضرت ابوبکر صدیق آرام فرما دی هغې کې وله قبر وکنیس په هغې کې دفن شو نو د پیغمبر مبارک پیشنگویی درست ثابت شوا چې حضور پاک جمعه ترانه نوته نو په دې ښي لاس ابوبکر صدیق نیولی دغسې او په ګس لاس حضرت عمر فاروق نیولی او صحابو ته مخامخ ودرېده وی هاکذا نبعث یوم القیامت وی قیامت پر ورځ به موږ د قبرونو نه دقسې یو ځای پاسو خدای شهادت هم او د پیغمبر مبارک ګاونډ مولا خدای ورکړه څومره لوی سړی څومره عاجزي زما رونو دا لوی انسان له څوک ورکوي الله دا عظمت مال د لویۍ ذریعه ده دا خدای ورکړي بچي د لویۍ د انسان د لویۍ یو سبب دی بچي خدای ورکړي بنگلا او جیداد د لویۍ یو سبب دی د دنیا لویي چې دا مونږ ورته وایو دا خدای ورکړي روغ صحت او پهلواني دا د انسان د دنیا د عزت یو سبب دی دا خدای ورکړي ده نو آیا الله دا غشتي شي او که نه شي غشتي نو لوی پسې کې ته زما صحت مضبوط دی او ټیټ دی او مټې وې په خدای قسم یو 2 منټه کې د خدای پاک داسې را پرزولی شي چې بیا به دله چل نه دی د دې خپې نه د کونټی جوړه شي پالج به دې وي خولې نه به دې ډیوه جوړه شي لاړې بساسي لاس نه دې سمسای جوړ څه کوي او ته وې نه زما قوم دی مه کوه زما بچي دي په یو ساعت کې درته را پرزولی شي او ته وې زما جیداد او زما بنگله ده ورشي په ترکیه کې وګوره جیدادونه او بنگلې کم طرف ته لاړه یو جق یې ورکړه څومره دنیا لاړه تباه برباد شو دا ولې مونږ کبر زه خپه یم د ترکیې په مسلمانانو د شان په مسلمانانو ایمان دا دی چې د مسلمان په دک کې به ځان شریکې ایمان دا دی چې د مسلمان په غم کې به ځان شریکې او مسلمان به چې تکلیف راشي دعا به مو ورته کې خو صرف یو خبره تاسو مخکې ږدم هغه خبره څه ده تا ته پته شته چې په ترکیه کې او په دغه علاقه کې به څه کېدل ښځې به نیمې بربنډې ګرځېدې نیمې بربنډې تاسو ته پته شته چې جومات کې بل چا ویډیو لګلې ده د ترکیې چې په جومات کې دننه دلته مونځ کېږي دغلته ملا صاحب درس کوي او هلته ښځې او سړي او جینکۍ بربنډې نیمې بربنډې دا یو دی په جومات کې په کوټه کې پرتې دي او ستا د صوبې یو پښتون یو ویډیو چلی چې قرآن شریفونه د ډیرانونو نه راوباسمه او د کباړ نه راوباسمه خلک یې دا زیاتي قرآن شریفونه غورځوي وی لاړم مولوي صاحب له چې مولوي صاحب دا قرآن شریفونه دي او دا په کباړ کې او په ډیران کې پراته دي مارېستې دي مولوي صاحب دا ایکسپایر دي دا د کارو تېرې دی کې څوک تلاوت نه کوي دا خیر تال خدای به قهر راولي کوي رونو ځان سمو توبه وباسو خپل رب ته قبر نه کوو مړه قبر څه شی دی لوی څه شی دی ته په چا قبر کې په ټوپک کې په قوم کې په ځوانانو کې په پیسه کې په بنگله کې په موټر کې په کارخانه کې په جایداد کې زما په خدای قسم سبا دې راپرځوي خدای ته د جزي وکړه خدای ته سر ښکته کا د حضرت عمر نه عبرت والا په خدای که ته هر څومره لوړ شي حضرت عمر ته نشي رسېدلی هر څومره اوچت شي په خدای قسم که حضرت بلال ته د هغه خپې دوړې ته مو رسېږي نو زما رونو خبره مې دې پورې کوله چې چا له خدای عزت ورکړي دا خپل عزت ته اوزغمي چې چا له خدای لویي ورکړي دا لویي اوزغمه او چې څومره له خدای عزت درکړي پیسه درکړي لویي درکړي اقمره سر به سجود شو الله ته په سجده پرېږدي چې خدایه ګورې زه د دې اهل نیم دا تا راکړې
پروردگار زره دی اهل نیم دا تا را کړی دی او لوی بنه کې کبر بنه کې مسلمان ته به په سپک نظر نه ګورې ګاونډي ته به په سپک نظر نه ګورې ملا ته او طالب ته به په سپک نظر نه ګورې ښځې ته به په سپک نظر نه ګورې او قوم ته به په سپک نظر نه ګورې روربۍ ته به په سپک نظر نه ګورې د ذلت په نظر د عزت په نظر به ګورې خدای به عزت درته نور هم سیوا کړي